زمون یو هیوادوال مقروض وو او د قرضو په عوض کې خپل ګلاله لورکۍ هغه بل چاته خرڅ کړه. امر بالمعروف نهی عن المنکر سم شکایت وزارت خبر شو. همدغه د جنې پلارون پیدا کیږي او دا پلورل هغه انسان چې په چا باندې خرڅ دغه انسانون پیدا کیږي. دغه ګلاله ماشوم سره پلار غوښتل کیږي کابل وزارت ته او بیا هغه قرض وزارت پرې کوي او آینده دپاره اعلان کیږي که داسې کړنه چا ترسره کړه هغه به اسلامي محکمې ته به سپارل کیږي. و دغه ځای په دغه ولسوالۍ کې 15,000 زمونږ خویندو ته د دغه وزارت د طرف نه 15,000 خویندو ته چې هغه د میراث نه محروم وو هغوی ته میراث سپارلی شوی میراث. او د اسلامي امارت زعیم امیر المؤمنین حفظه الله تبارک و تعالی شپږ مادهیزه خاص زمون خویندو دپاره دا فرمان ابلاغ شوی چې زما خورکۍ سرتاسري افغانستان کسی به زبردستی آن خواهر را کسی داده نمیتانند. چې کوم زمون خورکۍ په زبردستی که چاته ورکړی وي هغه حق لري چې امر بالمعروف وزارت ته رجوع کړي. حق خو دغې ته وایي دا د اسلامي حق وایي. فرمان الهی دایون د پیغمبر امر بالمعروف نهی